مبارک و سلیم و صلی علیه و آله و سلم. موزه بردنی خرگوش سوی نخچیران که شیر در چا افتاد زیر ورن به خرگوش و طرف تا در نخچیران در اونو شکاری حیوانانو که شیر در چا افتاد چیز مره ساتول ویدی چون که خرگوش از رها ایشاد گشت سوی نخچیران روان شد و تا بدشت چون که خرگوشی چکل خرگوش از رهایی دخلاص وای چشاد خوشحال گشت و برزیدی سوی نخچیران و طرف تا ده اغانور حیوانان و روان شد لالی تا بدشت رو دشت پوری شیر را چون دید محوی ظلم خیش سوی قوم خود دوید او پیش پیش شیر را از مرای چون دید چویزی دی محوی ظلم خیش آقا پا خفل ظلم که محوص و خفل ده ظلم دلاس تباس و سوی قوم خیش و سوی قوم خود و خفل قوم تا دوید و رویز غسل و ده غسر بوش پیش پیش ورانی ورانی شیر را چون دید کشتا ظلم خود می دوید او شاد و مان و بار شد شیر را از مره چون دید چه وجدی کشتا چه وجد سو وجل و ظلم خود خفل ده ظلم دلاس مرسوی و می دوید غسل او د شادمان خوشحاله و بارشت او سره د ډیر کامیابی شیر را چون دید در چه گشت زار چرخ می زد شادمان تا مرغ زار شیر را از مره چون دید چه ویدی در چه پساکی گشته گرزدلی و زار خوار چرخ می زد خوشحالی کول شادمان پا خدیر خوشحالی سره تا مرغ زار تر اغا چمن فوری کم چمن که چه نور حیوانان و تر اغزه پوری دیر جر زنور سوا دست می زد چون رهید از دست مرگ سب زورق سان در هوا چون شاخ و برگ دست می زد لاش واخه چون رهید چک چکی کولی چون رهید چه خلاص و از دست مرگ و لاش ده مرگ سب زورق سان هم دیر خوشحال و هم پرقص و هم پا دیر شنگیا و پا سرخویی بانی و در هوا چون شاخ و برگ دکه آغا شاخ او برگ در درختی دکه در درختی بلگونه چه شو زرگونه ای او خوشحاله ای فا وقت که در پسرلی فا وقت که در اوتولو دیم در اچه خوشحاله شاخ و برگ از حبس خاک آزاد شد سر بر آورد و حریف باد شد شاخ و برگ آن شاخونه و بلگونه ده د دې درختو از حبس خاک باندې خاجې سو د خارو آزاد شول آزاد شول سر بر آور سر گرفت سر را پورته کی و حریف باد شد او مقابل د باد وګرځېدل لکه د درختې بلګونه چې اول د واره په ژمي کې دا په خاورو کې بندي وه او دا درخته ټوله په خاورو کې خاموشه وه او بیا د خاورو د بندیخانې څخه آزاد شو د خاورو د بندیخانې څخه خدای خوشحالي ورته ازادي ورته نصیب کړل نو یودم دا درخت سرون سر راپورته کړي او حریف ته باد شول یعنې د لکه باد چې په هوا یې دا درختې بلګونه هم داسې په هوا کې په خوشحالي بنیسي برگها چون شاخ را بشگافتن تا به بالای درخت اشتافتن برگها اغه بلګونه د درختو چون شاخ را چه شاخونه بیش کافتن و چودن درخت بلگنه دی چه در درخت راوزی در درخت شاخ و چودی پوستی و چاکسی اغا بلگزی راوزی تا با بالای درخت تر اغا درخت تر گول سر پوری اشتافتن چابکی و کلین تر اغا سر پوری در درخت در بلگنه راوزی با زبانی شفع اخو شکری خدا می سراید هر برو برگی جدا نکا قرآن کریم که الله جود مؤمنان مثال ویده دی بسم الله الرحمن الرحیم که زرع اخرج شطعه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه ویده مسلمانان مثال داسی دی که زرع اخرج شطعه لکه هر کشت اخرج چراو باسی شطعه اخفل قوت داده چه خپل قوت خپل ټول قوت باندې هغه کښت راوځي بلګونه یې په ډېر قوت باندې راوځي او یو دم درخت ټوله د بلګونو ډکه شي نو هغه انسانان چې ایمان قبول کړي او هغه هم الله جو داسې وکړي چې په ده کې چې کوم کمالات و ایماني انوار و هغه د دې ایمان په برکت باندې یو دم ټوله ظاهره شي او هغه د ده ټوله ایماني قوت په وجود باندې راشي نو با زبانې شطهو د شطهو په ژبه سره شکرې خدا شکر د خدای تعالی بې سراید وایي هر بروبرګې جدا هر میوه او هر بل جلا جلا شکرونه د خدای تعالی ادا کوي.
بی زبان هر بار و برگ و شاخه ها می ستاید شکر و تسبیح خدا، بی لجبت هر بار هر میوا و برگ او شاخونه می ستاید ستاین کوی، حمد خدا تعالی وای، شکر خدا تعالی وای، تسبیح خدا تعالی وای. دا ټول درختي و دا بلګونو و دا شان ټول تسبیحات ته خدای تعالی جو، ځکه چې په دې کې قوت د شنوالي موجود دی. نو په انسان کې چې قوت ایمان موجود وي، د هغه به هم ټول عمر ژبه په تسبیح او په شکر او په حمد باندې د خدای تعالی مصروفوي. هغه انسان هم په نورو خبرو بیا نسي مصروفه کېدلی، په دغه شان به مصروف کېږي چې څونه په دې کې د ایمان قوت تازه وي، هغونه به د ده ذکر ډېر وي. څونه چې د ایمان طاقت کم و پکښې کې، څونه چې د ایمان کمزوري زیاته وه، هغونه بیا غفلت زیات وي، هغونه بیا بې ذکرې زیاته وي. بس که دغه چا د ایمان قوت او کمزوري معلوموي، پر دغه یې معلوموي چې دی څونه قدر د خدای تعالی سره غېږي، څونه قدر د دنیا سره غېږي، څونه قدر دی د خدای تعالی د طرفه خبرې کوي، څونه قدر د نورو شیانو خبرې کوي. په هر څونه اندازه چې د الله د ذکر سره محبت و، په هغونه اندازه ایمان دی. څونه اندازه چې د ذکر سره تعلق کم و، هغونه د ایمان قوت کم دی. بس دغه اندازه ده. لکه هغه د درختې بلګونه، خدای تعالی مثال په بلګو باندې ویلي، څونه چې د درختې بلګونه زیات په قوت سره روان وي، ته په دې پوه سه چې په دې درخته کې شینوالي او تازهوالي ډېر زیات دی. او څونه چې بلګونه په ډېر کمزورې او په ډېر عاجزه طاقت باندې راوتل، یو بلګ هغه به م کله نیم راووتې، نیم به پاتې سو، کله به سم و کله به خراب و، په دې پوه سه چې دا درخته سمه شنه نه ده، په دې درختې شینوالي ډېر کم دی. انا دغه یې اندازه ده، دغه یې معیار دی، دغه یې ترازو دی. نو که با پرورد اصل ما راز العطا، تا درخت استغلظ آمد فستوا. که با پرورد چه پرورستر کردی اصل ما را، اغا اصل مزلره زل عطا، حقا الله جو چه خواهند ورکلی او دا عطا دی، حقا الله جل جلاله زمر و اصل تا پرورستر کردی. تا درخت استغلظ آمد، چه درخت استغلظ را له، یعنی سخت سول، فستوا نو برابر سول. لکه هغه درخته چې د مځکې څخه هوا ښه راووځي او بیا لږ مکې قوت پیدا کړي او جګ ودرېږي، نو دا خو دا پرورست هغه اوبه ورکړې، هغه اوبه د دغه درختې په وجود کې دننه وي. نو دا انسان هم چې داسې دی، استوا وکړي، استقامت وکړي او سخت راشي، یعنی پر خپل دین و پر خپل ایماني احکام باندې په ډېر قوت ودرېږي، د دې معلومه دا ده چې د ده بدن ټول وجود د ده هغه په اوبو سره د ایمان اوبه سوی دي او ټول وجود یې ایمان نیولی دي. جانهای بسته اندر آب و گل، چون رحم از آب و گل ها شاد و جل. جانهای بسته هغه روحان به انسانانو چې تولیدی دي اندر آب و گل په اوبو په خټه کې، چون رحم هغه وخت چې خلاص از آب و گل ها د اوبو د خټه شاد دل په ډېر خوشحالي باندې وي. دا اوس د دغه مثال اسرار مولانا سامرق وایي چې خدای تعالی جل جلاله چې د مسلمانانو مثال په واښه سره ویلی دي، دا ولې ویلی دي؟ دا په دې وجه باندې ویلی دي چې الله جل جلاله وایي، د دې مثال نور تصریحات مولانا سامرق مشترکي وایي، لکه یو د غنم دانه یا یو د بادام دانه چې په مځکه کې تک شیر دي او هغه په اوبو په خټو کې بندي شي، هغه چې کله په اوبو په خټو کې بندي نو خو درکې نه وي معلوم. کله چې سر راپورته کړي او دی د اوبو د خټې د بندیخانې څخه خلاص شي او سر یې راپورته شي، هر څومره چې دی راپورته کېږي هغونه خوشحاله کېږي، هر څومره چې دی راپورته کېږي هغونه زرغونېږي، هر څومره چې دی راپورته کېږي شاخونه و درختې و بلګونه یې زیاتېږي، قوت پیدا کوي، هر څومره چې دی د دې خاورو خټو څخه لرې کېږي هغونه اندازه په قوت کې کېږي. د انسان مثال هم داسې دی، انسان هم خدای تعالی د خټو څخه جوړ کړی دی، نو په د خټو څخه چې جوړ کړی دی په ده کې داسې قوتونه اچولي دي لکه د نفس قوت، د انسان د شهوت قوت دی، د انسان د نفس و د خوراک و د چشولو قوت دی، د انسان د راحتونو او د استراحتونو قوتونه دي او طلبونه دي. څونه چې انسان د دغو شیانو څخه ځان بېغمه کوي، څونه چې انسان د دغو شیانو څخه فارغه کېږي، هغونه اندازه به دی خوشحالي ته رسېږي، هغونه اندازه به کامیابه کېږي، هغونه به پرمخ ځي.
دانو په چی سره د کله شي دانو په ذکر او په عبادت سره چې څو نه نظر د ذکر او عبادت او د الله جو تعلق د ځان سره جوړي په هغه نه اندازه باندې بدی د دغه پټه څخه د دغه باندې خانیه څخه د اوبو د خټو بدی پرېغه کیږي نو جان های بستا هغه روحان چې تړلي دي بنجان چې اندر آب و گل په اوبو په خټو کې چې عمره هم کله چې خلاص شي از آب و گل ها د اوبو د خټ څه شاد دل نو زلی ډېر خوشحالي خو کله چې بیا د انسان روح د انسان د بدن څخه ووځي د یو ولي یا د یو مؤمن کامل د یو مخلص انسان چې روح د بدن څخه ووځي هغه وخت کې دی ډېر بې حده خوشحالي ډېر بې حده خوشحالي انسان ته پس له مرګ څخه تېرېږي ولې خدای مکمل د دې بندیخانې څخه آزاد شي انسان که په دې دنیا کې هر څونه وي خو بیا خو هم یو څه اندازه تعلق یې د دوو چند سره شته خو چې هر وخت مکمل دی د دغه څه خلاص شو مړ شو نو بیخي بې حده به خوشحاله وي در هوای عشق چون رقصان شوند همچو قرص بدر بی نقصان شوند در هوای عشق کله چې انسانان په محبت کې د عشق هغه هوا کې د عشق چون رقصان په رقص شوند سي یعنی لکه دغه د درختې بلکل نه و چې دا په هوا باندې وه د مځکې څخه لوړ وه په هوا باندې وه بعد د قرآن یوه پله به داسې کړه بیا به داسې وکړه څوک چې راقص کوي دا بل به پله داسې شو بیا به داسې شو داسې به شو داسې به شو نو د دې باد په وجه باندې دوی په رقص باندې وه نو دا د انسانانو روحان هم داسې دي کله چې د الله جل جلاله په محبت باندې اخته شي نو د انسان ته جذبې پېښ شي انسان ته عشق پېښ شي او د دې عشق و جذبه کې دی په رقص باندې راشي د روح دا روح یې په ډېره غټه خوشحالي باندې شي موږ تاسو خو د دې ذکر په حالاتو باندې چندانې نه پوهېږو موږ تاسو خو د ذکر په همدومره نه دي معلوم موږ تاسو خو د ذکر کیفیت نه دي معلوم موږ تاسو د ذکر په اثارو باندې نه پوهېږو یعنی په دغه اوس موجوده زمانه کې یو زنانه داسې شته چې هغه د ډېر ذکر په وجه باندې داسې کیفیت ورته پېښېږي چې همیشه همیشه وایي دا زما روح پورته شي او زه د خپل روح راکشوم خو زما بدن ته نه راځي دا زما روح نه څه پورته کېږي د ډېره زیاته خوشحالۍ او محبت څخه دا د انسان روح دی په سترګو ورته ګوري هغه به ورته عروج کېږي د یو صبر هغه په فطرته کې په مقامونو کې په لوړوالي کې انسانان ته داسې مقامونه الله تعالی ورکړي په ژوند کې د روح د په خپل سترګو ویني چې اسمان او پروای شي اسمان ورکوم هم دا کیفیت ډېر پېښې دي چې د حضور ته ګورو زما روح د بدن څخه وو زیاتې اسمانو کې ګرځي په خپل سترګو وینم د روح په حواس په هوا کې عرش کې رقص کې خوشحالي کې امام شهرانی سمبرک وایي وایي زه لوړ ځای ته ډېر اسانه وکلی شم وایي د شپې کله زه راووځم یو ډېر لوی برج وایي داسې په هوا شم په رابرج په سر باندې کښېنم بغیر له ځینو څخه خدای چې راته کېده ډېر راته سخت دی بیا په ډېر سخت مشکل زه راته کېږم راته کېده راته ډېر سخت دی خو ختل راته ډېر اسان ځکه دا روح ترقیقي روح مخ ته روان وي روح په هوا کې دی او کښته کېږي نه هذا انسان روح تعالى بدون ترقي وركي دون كمال وركي دون هنر وركي نو زك دا يوي چې در هواي عشق په محبت او په هوا کې د عشق چې نه هغه پرسان چې فرق اس باندې شون سي هم چې قرص بدر لکه هغه هم تقي بدر د څور لسو سپورني به نقصان به نقصان شون سي جسم شام در رقص و جان ها خود مفرس وان کی گردد جان ازان ها خود مفرس جسم شان بدن د دې درخت پرکس کی و جان ها او روحن د دې چې خود مو پر دغه خونو پشتن لمکو دې ته دا د دې بدنونو ته دا داسې رقص پیرسي دا بدنونو ته دا داسې خوشحالي پیرسي اهم تاسو خبرانی دې دې بعض زاکرین دوستان دا شته چې هغه د ذکر په وخت کې داسې حرکتونه پر دې باندې راشي داسې حرکتونه په دې ذکر شي کې باندې راشي چې د ډېر حرکت څه دا دومره بې اختیاره شي چې دی د خپل ځان هېڅ نشي اداره کولی او داسې حرکتونه شروع کړي چې دا ټول نسخه بیا ذکر پاتې ټول د ده طرف ته متوجه شي دا څه هغه جوړ کړي داسې حرکتونه پر بعض ذاکرینو باندې راشي دا بدن یې په دونه حرکت باندې شي دا ولې
لاخو انت د عشق حواته د روح پورته سي چې روح د عشق او حواته پورته سو نو جسم شام دراسه بدن یې دا فرق اس باندې راشي په خوشحالي باندې راشي و جانها او روحونه چې خود مو پر دغه خو نو کشتون نه مکه و ان کې در د جان او هغه چې کسر روح ګرځیدلې بدن یې لاغ نه روح دا سوي ازانها خود مو پر دغه خو نو کشتون نه مکه شیر را خرگوش در زندان نشان ننگ شیری پوز خرگوشی بماند شیر را وی اغز مره چو خرگوشی یو سوی در زندان پا زندان که نشان کشان سوی را لیز مره را چه فکی و زندان تیوا چاو در چا پنس که وا چاو ننگ شیری شرم دیوی دا چه زمره توب تا کوچ دیزی خرگوشی دا یو سوی چخه بماند عجز پات سو داسې زمری تو به نو سړی څه کوي چې د یو سوی د لاسه دی په زندان کې پروت وي او د څا په نس کې لوېدلی او دی د سوی د لاسه څخه عاجز راغلی داسې زمری تو به نو سړی څه کوي در چنان ننګې واه وانګه زین عجب فخر دین خواهد کې ګویندش لقب در چنان ننګه په داسې شرم کې وانګه او وروسته نو بیا زین د دې څه عجب عجبه ده چې فخر دین خواهد غواړي کې ګویه چې وایي اشته لره لقب یې نه وي او بیا زړه غواړي چې ما ته دې خلک فخر دین ووایي مولانا صاحب مبارک په زمانه کې یو عالم تیر شوی وي حضرت امام فخرالدین رازی صاحب مبارک نوم دی چې دغه دلته چې زیارت دی دغه منارانو سره دلته د امام فخرالدین صاحب مبارک زیارت دی په هر صورت موږ ته خو ټول علما دي قدرمند دي موږ ته ډېر محترم دي زموږ امامان دي د علم امامان و دي او د مولانا صاحب مبارک په زمانه کې و دی دیو مولانا صاحب مبارک په یوه زمانه کې و خو لږ مو کې دا امام فخرالدین رازی صاحب مبارک تر دې څو لږ درمخه و نو حضرت امام رازی صاحب مبارک چې و ډېر زیات کتابونه یې جوړ کړي دي او ډېر یو لوی حکیم انسان و ډېر علم الله جه ورکړی و ډېر بې حده علم الله تعالی ورکړی و په کتابونو کې چې ده کومه خبره کړې ده نو د دنیا ټولو ملکونو کې د ده خبره چلنای څوک نشي ماتولی دونه اندازه قوي علم الله تعالی ورته ورکړی و دونه قوي حجتونه و دلایل الله جه ورته ورکړی و نو دی په هر څه باندې ډېر پوه و اما د طریقت کې عاجز و طریقت څخه دی ډېر پاتې و ما تاسو ته څه کړی و که مینه وکړئ چې دی د ده په زمانه کې یو ډېر لوی شیخ مبارک و حضرت نجم الدین کبری صاحب مبارک یې نوم و او هغه اوسېدی په بغداد شریف کې هغه څوک و نجم الدین کبری صاحب مبارک چې دی به کله په جذبه کې راغی او په ډېر محبت کې به راغی چې به هر شی ته به یې وکتلی شي به ذکر شروع کوه جواب ته وکتل جواب به ذکر شروع کوئ چې یو انسان ته وکتل انسان خو بس داناس مطلق ورسره کښېنستئ بس انسان به په اوله پله به کمال ته ورسېدی حتی یو وخت هم په دروازه کې ولاړو په دې وخت کې یو سپی تېرېدی هغه سپی ته چې وکتل هغه سپی فورا راغی او دلې ورته پرېوتی او دلې ذکر شي شروع کړي داسې یو قوت الله جو په ده کې ایښی و نجم الدین کبری صاحب بیا هغه څوک دی چې زموږ په افغانستان کې دوه کسان یو حضرت سعدالدین صاحب یو حضرت علي الاعلا صاحب چې دواړو زیارتونو په غزني کې دي دا د ده مریدان و دا د ده خاص خلیفهګان و علي الاعلا صاحب مرکم چې بله ورځ ما تاسو ته د چلهخانې صفت وکړي چې ما داسې چلهخانه وه او په دې چلهخانه کې وده ته دغه راغورځول دغه ټکۍ ورته راغورځولې بیا د څلوېښتو ورځو ډوډۍ ټولې پرې وځدی چې تاسو ته دا قصه ما وکړه د ده چلهخانې چې په مځکه کې دونه دننه و دا د ده علیالله صاحب دا د ده نجم الدین کبری صاحب د خلیفه و نو دغه امام رازی صاحب مبارک لاړې و د نجم الدین کبری صاحب ته ورته وویل چې زه مرید کېږم نو هغه ورته وویل نو وخت سره ته کښېنه چلهخانه کې دی چې چلهخانه کې کښېنوئ نو داسې روایتونه راځي وایي دا امام فخرالدین صاحب مبارک چې داسې و خپل ځان ته وکتل په دا خپل سینه کې یو څه خژهار یې احساس کړي لکه سینه کې چې داسې یو کرپۍ وي داسې یو لکه شی چې څیرې داسې د څیرې همدې یو ټکور به
سریدولو د داسې رقم ږغ یې پلار خپل سینه کې احساساوه. وایي بیا یې خپل چور مبارک ته نجم الدین کبری ساعت وویل چې زه په سینه کې داسې ږغ احساسوم دا څه وجه ده؟ نو هغه ورته وویل چې ستا وجود، فکر، حواس، دماغ، ذهن، قوتونه صرف نکړه، ټول علم داسې نیولي دي، ټول داسې په علم باندې اخته دي چې د ذکر د پاره دونه نوکې ځای له نشته په کښې کې. نو ته چې ذکر شې شروع کوې، زه هلته غواړم چې ځای خالي کړم د ذکر شې د پاره چې هلته ذکر شې په کښې کې شته. امام رازي صاحب مبارک ورته وویل چې ما دا علم په ډېر خواري پیدا کړی دی، زه هېڅکله دا علم د لاسه نه ورکوم، بس ته دې خپل ذکر د خپل ځان سره وساته، ما او خپل علم سره پرېږده د خدای تعالی. الله زنده رئیس نیمه ورځ یې د پیر مبارک سره تېره کړل، الله زنده رئیس نور یې نه وکړه. روایتونه داسې راځي الله به عالم په حقیقت باندې، خو داسې کیسې په کتابونو کښې لیکل شوي دي او غالبه داسې ده چې داسې به پېښه شوې وي. په دې خاطر باندې چې امام رازي صاحب مبارک و تصوف ته یې ډېره عقیده درلوده، پیرانو ته یې ډېره عقیده درلوده، اما خپله په پیري کښې نه و داخل، احمد طریقت کښې نه و داخل. نو کله چې دی رالی، نو په وخت کښې د زکندن په وخت کښې د نزعي و ده ته شیطان رالی، او شیطان د ده سره په ایمان په باره کښې دلایل شروع کړل. د الله تعالی امتحان و، بس فقط امتحان یې دوره چې دلایل یې شروع کړل. وایي ده زر دلیله ورسره وویل له شیطان سره، چې ویې ویل پس له زرو دلیلو څه د شیطان دلایل پر زور ورسول، نږدې و چې دی د ده څه ایمان یوسي. دې وخت کښې الله جل جلاله نجم الدین کبری صاحب د ده پیر مبارک ته اطلاع ورکړل، هغه ته خدای تعالی کشف وکړي چې په خیر صاحب سره داسې واقع ده. نو هغه هلته او دغه سوزه کوه، بس د هغه داسې ده خپله ګډوایه داسې دیواله ته کش کړل او دا دیوال یې په وویشتي. نیت یې د شیطان ورته وکړي چې الله به شیطان انتباه کړي. هغه شیطان باندې اګر ورته شیطان په داسې ځغاسته ځینې ولاړی، په داسې ځغاسته ځینې ولاړی چې په هوښار کښې ده بیا نو. بس مرضي صاحب مبارک وفات شو او خپل د ایمان سره ایمان یووي. نو نجم الدین کبری صاحب هم بیا ول دا خبر وکړل، یا دا خبر په نجم الدین کبری صاحب پسې وویل شول چې ول ده ویل چې مرید نیمروزه مرد ایمان برد، د نیمې ورځې مرید مړ شو ایمان، د نیمې ورځې مرید مړ شو خو ایمان یې یووي، ایمان یې نصیب شو. دا خبر ورته د یعنی د نیمې ورځې ناقصې مرید یې انسان ته دغومره پیدا وکړ. نو دا چې انسان په واقعي معنا باندې په طریقت کښې داخل وي، د واقعي مشایخو سره یې تعلق وي، وخت یې کړو په هغې تېر کړی، هغو ته به الله څومره کمیدي نصیب کړي، الله دې موږ نه ځینې محروم کړي. نو مولانا صاحب مبارک په دې وجه باندې د امام رازي صاحب څه لږ نکې خفه دی، مولانا صاحب مبارک د امام رازي صاحب څه په دې وجه باندې لږ ناراضه دی چې تا ولې د دې طریقت داسې بې قدري وکړل، ولې دې د دې طریقت سره، آیا دغه علم، دغه قیل و قلنا، دغه چې پلانکی کتاب داسې وایي، پلانکی داسې وایي، دغه خبرې دې در د طریقت خوښ وې، د الله در محبت و، د الله در ذکر، هغه دې د ځان دا سلط کړې، دغه دې خوښې کړلې، څومره اندازه کمزورې انتخاب دې وکړي، څومره اندازه کمزورې شی دې انتخاب کړي نسبت و هغه ته، نسبت و طریقت ته دې دا د علم چې تا څنګه انتخاب کړي دغه علم، دا ستا علم، یو خو هغه علم د قرآن و د حدیث دی، د قرآن او د حدیث او د طریقت علم، هغه بیا تر ذکر کولو ډېر افضل دی، هغه در ذکر کولو، در عبادت کولو، په دغه احادیث و مرکانو کښې چې راغلي دي چې وایي د عالم درجه در عابد دونه افضله ده چې عابد زر کاله عبادت وکړي، در زرو عابدانو د یوه عالم درجه افضله ده، او د عابد در عبادتو د عالم خوب بهتر دی. دغه چې ویلي دي دا د هغه علماو لپاره چې هغه فقط و فقط په قرآن و په حدیث په علم باندې اخته، او دا چې د دې نورو کتابو په علم باندې اخته وي، د دې ډېر هغه پالتو او هغه عبث درجه د نسبت و ذکر ته دا داسې مثال لري لکه سړی چې لکه د زرګرو د جت دونه اندازه فرق کړي،
مثلا چې جات دریه جوړي یو بیا زرګر څه متفاوت است. نو هغه انسان چې د نور کتابو په علم باندې اخته غیر له قران او حدیث دا هغه د ذاکر دغه نه پر څه ذاکر دغه نه درجه باندې افضل نه ده لکه د زرګر او یو د قران او د حدیث علم دی چې صلی خاص د قران او د حدیث په معنا او په اسرار باندې اخته دا هغه درجه بیا در عادت دی افضل ده. خو بهتره دا ده چې سړی په دواړو باندې اخته وي. که چیرې یو سړی په طریقت کې نه وي اخته، یوازې په علم کې اخته وي، دا حق نه ناکامه کېږي که څه هم په قرآن او په حدیث باندې اخته وي. په دې خاطر موږ په دې زمانه کې وینو چې ډېر خلک د اهل حدیث دي، د هغو ټول عمر په حدیثو کې تېر شوی دي، مګر دی د اهل حدیثو څخه دي. شهادت مولا قزان انتخاب خیر نوشیر را خرگوش در زندان نشان، ننگ شیر کوز خرگوشی بمان، در چنان ننگی وانگ حزین عجب. نو در حضرت بامی رازی صاحب نو خو فخر الدین رازی بی، نو مولانا سنبرک وای وای در چنان ننگی دی پداس شرم که دی پداس ننگ اختا دی چی در شیطان در لاس مغلوب دی، شیطان پر در زور ورسو وانگاد و اغلق زین ده دیس عجب تعجب ده فخردین دی فخردین خواهد غالی که گوی چووی اشتل را ده قبیلون غالی که خلق ما با فخردین دانی و بولی نمی هم فرزامانی ده فخردین زشدی اما ده یعنی فخر دی ده جد اما ده ده شتاب ده لاس اعطا رازی عجز رازی نوی ده ده شرم زین نلی ده دون اندازه به حد علم. اوس امام رازی صاحب مبارک یو تفسیر جوړ کړی دی زما سره درته کتابخانه کې پروت دی په شپاړس جلده کې دی، په اتهویشت جزه کې، په دوه دېرش جزه کې، په دوه دېرش جزه کې صرف یو تفسیر دی جوړ کړی دی. نو نه اندازه علم و هنر الله تعالی درته ورکړی دی، اما بیا هم د شیطان له لاسه مغلوب دی. نو وایي ته څنګه غواړې چې پر ځان د تخریبي نوم شې؟ دا ته څه وایې؟ ای تو شیری در تگی این چاه دهر، نفسی چون خرگوش چون کشتت به قهر. ای تو شیری ای هغه څوکه تو چې ته شیری زمری در تگی این چاه دهر، په هغه نس کې د دغه څا یې دهر د زمانې د دې زمانې د څا په نس کې داخل یې، یعنی دې څا ته لیدل یې. نفسی چون خرگوش، هغه نفس چې هغه لکه خرگوش چون کشتت، څنګه ته وژلی به قهر؟ یعنی شیطان لکه خرگوش داشو، امام رازی صاحب مرگ لکه زمره داشو. نو ده خرگوش ده لاسه چه زمره چا تول بیدی ده دی زمره توب نو چه قیده چه قیده. نو ده شیطان ده لاسه امام رازی صاحب ته عاجز پاکیجه ده ستا ده علم نو چه قیده سون چه نتیجه سون ستا ده نجات نکیدر. او ده طریقت یو سره پیوه گروه بانده شیطان ده مابه نوری د شیطان څخه تخلاص کړ. نو ته سوچ وکړه ځان سره چې تا ته کوم شی ګټه رسوي. دا وینې هغه طالبان، هغه ملایان، هغه علما چې په علم ظاهر اخته وي او د علم باطنو د طریقت سره کار نه لري، هغو ته بې غوري دا د هغو دپاره مولانا سمر ته خبره کوي. او عام انسانان ته بیا مولانا صاحب وایي چې ای تو شیری در تکی این چاه دهر، ای هغه څوکه تو چې ته شیری زمری یې در تکی په نس کې این چاه دهر د دغه څا د زمانې د دې دنیا د څا په نس کې پروت یې او ته زمری یې. نفس چون خرگوش، هغه ستا نفس چې لکه خرگوش داسې چون څنګه کوشتت یې مرکلې بقاره فقر تور تور ګوره
خو یو زمری انسان خو الله یو اشرف المخلوقات پیدا کړی دی د ټولو مخلوقاتو څخه بهترین او شریفترین مخلوق پیدا کړی دی او الله جل جلاله انسان خپل خلیفه ګرځولی دی وایي دا زما خلیفه دی اوس څنګه د خپل نفس د لاسه ته ته داسې خوار و زار یې چې ته ټوله شغل ورځ و شپه دې ټوله د دنیا سره داسې تېره شول چې ته داسې د خپل نفس و د خپل خواهشات و د خپل راحت طلبۍ په څا کې لوېدلې چې په دنیا دې بل څه تور پاتې نفس خرگوشت به صحرا در چرا تو به قعر این چه تو به قعر این چه چون و چرا نفس خرگوشت از تا نفس چه خرگوش و به صحرا به صحرا که در چرا چرا په سر باندې اخته دی نفس دی ایله کړی دی نفس ورځ په ورځ خوراک کوي هغه چاغېږي هغه د صحرا چمنونه غواړي هغه نور هم چاغېږي تو به قعر ته په نفس کې این چه د دغه څای چون و چرا د بحث دوم بحثی انسان چې بحث کوي دا د چونو چرا په بحث کې اخته وي د چونو چرا په څا کې لوېدلې دا په دغسې څاره کوي کې لوېدلې لکه څوک چې د څا په نس کې څنګه په تاریخ ځای کي څنګه بیا نفس تلي انسان چې په بحث و مباحثه اخته شو دغسې به په ظلماتو کې دغسې به په تاریخي کې دغسې به تباه و برباد وي دغسې به نفس بیا تنګ وي لکه څوک چې په څا کې نو وایي ته په خپله د چونو چرا بیا ایمان رازی ساتنی که اشاره که چه این تا در شیطان سر پا چون چرا اخته دیم دلیل بسر تم دلیل بسر باید دا بحث تو سر که در شیطان سر باز که چه باز که تو تو وازه بود نکانی هستم اگه نور پا تاریکه کل بیجه در باز نتیجه چیش در حدیث رمواره که رازی چه چوک چه باز که کج باسی که جنب تنسید که کسان پر حق چه پر حق باید سو کج باسی که اگه جنب تنسید که پر نحق چه که اگه وزاری نو ته وایې د شیطان سره په کچباسي او په پاس باندې اخته دا نو ستا کار دی ته تر اوسه پورې په دې څا کې اخته نفس نور هم چاغېږي نو سو نو وایې داسې مه کوه داسې قوت په ځان کې پیدا کړه داسې ایمان په ځان کې پیدا کړه داسې نور په ځان کې پیدا کړه چې شیطان به ستا په خوا راتېرله نه شي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نو د جد ویلي وو نه بحث ده چا سره کوه نه کتابونه ویلي وه نه سبقان ویلي وه مګر حضرت جناب حبیب علیه السلام سول سم ورک شهیدي ادا کړي وی حضرت ما ساس پر کومه لار روان وي شیطان پر هغه لار نه راځي شیطان دې په هره شېده کښې راځي شیطان هغه شېده پرېږدي په بله شېده کښې د ده پخواني سره نځای کې دی نو شیطان خو په دلیل نه ماتېږي شیطان خو د ایمان په قوت ماتېږي نفس خو د ایمان په قوت ماتېږي د اذکارو په نور باندې ماتېږي چې د ذکر یو قوي نور ورسره هم راشي شیطان ختمېږي په دغه یلو باندې هېڅوک شیطان نشي ملامتولی چې هر څومره زورور شي بیا هم شیطان پر زورور دی هغه خلک نه وایي وایي د ملا شیطان ملا وي د طالب ده بیا طالب وي طالب شیطان بیا طالب هغه بیا در ده په سبکه غښتلی دي هغه د ده شیطان بیا در ده لا په سبکه غښتلی دي داسې رفزاري داسې خطاکي داسې د لارې باسې چې توبه کاش سوری نخچیران دوید آن شیر گیر کبشرو یا قوم از جا البشیر سوری نخچیران و تغرفت دج نور و حسیان و دج نور حیوانان و دوید ویز رسل آن شیر گیر اغز مرینی ونکی آخر گوش چلت لاری انور حیوانات که حال ورلی کب شروع چه زیری می دربان یا قوم از ما قوم از جا البشیر ولی داری زیری دفترالی بالا زیری در کوم مجد مجد ای گروه عیساز کان سگی دو زخ بدو زخ رفت باز مجد مجد زیری می دربان جی زیری می دربان جی ای گروه ای اغدالی عیساز شرح کل عیش جروین که است کان سگی دو زخ چه عرص پیده دو زخ پا دو زخ را پا دو زخ تو دالی باز مرتا و دو زخ تو ورسی دی اغز مره و شوی مجد مجد کان عدو جانها کان قهر خالقش دندانها مجد مجد زیری زیری کان عدو جانها چه اغستاس دو روحن و دشمن کان وکشل قهر خالقش قهر بخدا تلا اشدل ردندانها دو دغشنه و روکشل یعنی ده تباو برباد کی مجد مجد کز قضا ظالم بچا افتاد از عدل و لطف بادشاه
مجده مجده زیر زیر کس قضا چه ده قضا تا ده نصیب چه ظالم اغا ظالم بچه پا چاکی افتاد ولوی دی از عدل ده عدل سه و لطف ده مهربانی چه بادشاه ده بچه ده بچه ده عدل ده مهربانی چه اغا وسط ولوی دی آنکه از پنجاب سی سرها بکوفت هم چه خس جارو بی مرگش هم بروفت آنکه هغه از پنجه چې د پنجه څخه د خپلې پنجه چې بس یې سرحابه کو ډېر سرونه ټکولي وه هم چې خس سې جاروب لکه هغه د جارو خاشه مرګش مرګ اشدی هم بروب دی هم جارو کوي د مرګ هم فرالي او د مرګ جارو فرالي دی هم جارو کوي آنکه جز ظلمش دیگر کاری نبود آه مظلومش گرفت و سوخت زود آنکه اغت سوخت جز ظلمش ما سوال ظلمش اجدال را دیگر کاری بل کار نبود نو آه مظلومش اغ آه دا مظلوم اشدی گرفت ایوی و سوخت ویل سوزی زود چابه کرد گردنش بشکست و مغزش بردارید جانی ما از قید محنت وارهید گردنش غار اش داده بیش کس رو ماته که و مغزش مغز داده برداری در حوی اکشی را چیره کی جانی مازم روحونه از قید محنت تا قید سد و تکلیف واره لازم اللهم صلی علی سلام و محمد